هزار غلطي دي بكي دا ما نه کړي تحقیق دا تحقیق کړي دي د برتانیي د ریسرچ او اداره دا رازي روړو میا خان والو قران مجید را واغس د یو ملک نه د یو کال نه د سلو کالو نه د اتو سو کالو مختلف نسخه د مختلف ملکونو نه مختلف چاپونو نه او چې غلطي په قوت وکړي د خدای کوله شکر دی د اتو سو کالو په زرګاو کتابونو کې یو غلطي نه و الحمدلله وشکر امریکای نه یو انګریز راغی په کمپیوټر کې ماهر دی کراچۍ ته راغی د کراچۍ یو نوجوان په اعتماد کې واغس چې ته په کمپیوټر کې ډیر ماهر یې زه سافټویر جوړوم هغه به غلطۍ معلومی په زرګاو روپۍ به پرې کاته کې ګټي خلک به تاله کتاب راکي ته به یې پکې کیدي هغه به سکین شي هلته به لاړ شي تا ته به اٹومیٹکلی ہوئی چھ پدے کتاب کی سم رگلتے جی بس اگر کمپیوٹر تیار کو ادارہ جو رشوا ستا دا نحوی کتاب زما دا سرب کتاب دا چا دا منطق کتاب دا چا دا انگریزی کتاب دا چا دا ریاضی کتاب دائی بکی کتو غلطے بیرا وقت کی دکھاو بے لکاو ڈالری گٹے لی دا مسلمان وائی چھ ما تیوی یا ورزی علاکہ یا تجربہ نکو اما بے چسو چې دا قرآن پکې وګورو وی هغه وخت کې ما وی چې الله زه څه ځای کې پساو شوما دی انګریز خو په حقیقت کې زما قرآن کې غلطۍ کتی قرآن خو بیا کتاب دی ما ته خو پته نشته دی زه خو انجینیر یم شاید چې په دې کې په رسم الخط کې غلطۍ وي شاید کې په دې کې په قواعدو کې غلطۍ وي او موږ علماو ته زمونږ استادان وای چې په دې کې بعضی الفاظ دا د لغت سره سمون نه خوري دا د معاشرې د استعمال سره سمون خوري لکه مسجد لفظ دی دا په لغت کې غلط دی دا خو ظرف مکان دی مسجد ورته ویل کیږي دلته استعمال دی مسجد لمسجد اسس علی تقوا قرآن کریم کې سورې نساء کې ټول صیغې د مرفوع راغلي دي والمقيمين الصلاة بكي منصوبة سيغرا غلدا وس مخ كي مرفوعة رست مرفوعة مز كي منصوبة سيغا دا خود غريمر نولتا دا ندا قرآن الكريم چه وز دور واچو ما وس خوده كي با رسم الخط كي غلطة رازي خوده ري خرچه مي پي کري وي پساو شوه همو ما زما ديري کمائي اغا نوٹ کري موي نو مجبورن می ورته قران ور واچو زړه کی جان مچ الله پخپل لا سنو پخپل دماغ استاد قران خلاف مقابله ته درې دما پاګه تا ته ملامت یم خو ما ته نجات راکی وچ کمپیوټر دې ور واچو لشل می ته کمپیوټر سرچینګ کی پاګی باندې چې کله به ورته مون کتاب ور واچو پانه به ته انستار کړه چې سرچینګ به وکړو لاندې برارل چې په دې پانه کې غلطي نشتا ایته به دې سره غلیو کلا سنا په دې کې غلطي نشته و چې قران مو ورته ورواچو سرچینګ کاو پوره شل منټه پس زمو کمپیوټر مونږ ته رپورت راکو چې په دې قران کریم کې یو غلطي نشته ځکه الله فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون یریګه ما پښتنو یریګه ما مسلمانانو استقامت وکئ ان شاء الله انتم الاولى اعلون تاسو وچته ان کنتم صادقین کو چر تاسو د اسلام سره رښتینی یا دا دنیا کوپر برازی او رز مخ پولا نو موږ زکه دا پروګرامونه کو چې دنیا کفر لګیالا زمون قران خلاف هر کس مسازش کوي امریکای والا د نن ندو کال مخکی قران مجید جوړ کو چې تاسو قران مجید ټیک نه دی مونږ امریکای والا قران مجید درکو شکر دادی میا خان ته لا نه دی راغله په امریکای کې به خلک را پاسې د تو لعنت پتا سو دا قران نشي کېدی تاسو پلارانو
ستاسو نیکیانو ستاسو خاندانونو د قران مقابله کړی دا ستاسو پلانانو دا مقابله بایللې دا تاسو هم دا مقابله بایللې یو پارسی باندې عربو کې پاتې کیږي په عربی ډېر لوی قوت عبور حاصل لري عرب ورته وی چې موږ د دې قران مقابله چیلنج را کړی دی ته د دې چیلنج مقابله وکړه موږ تعالی مو مانګې پیسې درکو وی زه به یو کال د خپلې کمرې نه بار ته نه وځمه او ما ته به خرچک دی زما د بچو به د اقبال کوی هغوی ورته وی ټیک ده د قران مقابله کې کتاب ولیکو چې کتاب یې ولیکو دا اوس راوړي د مشرکانو زیده چې وری کې چې دا مقابله لو ابو سي یو وکیل کایدا څنګه چې ستاسو د جمعات ته لاندې تلار دا په دې کړکۍ کې یو ماشوم لګیا دا سورې هود تلاوت کوي او دا پارسیبان عربی جان چې کله روان دی د سورې هود کې د نوح علیه السلام د کشتۍ تذکره کوي قران کریم د علم معانی 27 قوانین دي د علم معانی په دغه دریو آیاتونو کې د علم معانی 21 قوانین الله رب الجلال ذکر کړی دي د چې د سورې هود واورید دی ورته ودرید هغه بیا واپس کو د بیا واورید دې ته نه خبر هغه بیا دوهراوو دې چې را واپس شو د خپل کتاب سیری کو وی زمانه یو کال خواري د دې ماشومې د دې دریو آیاتونو مقابله نشي کولای چې جاکه د قران مقابله بسم قران د الله کتاب دی.